راضی خارج خان چه اغوی دا سکندر خیاط خان شیرپاؤ دلاسنا ٹوپے پسر کی او باقاعدہ پا قومی وطن پارٹی کی شمولیت کی خارج خان حاجی گل بلند خان حاجی گل بلند خان محمد اقبال حنیف خان وقاص خان کمال اکبر عبد الرحیم شہزاد انس خان فریش گل شہاب واجد مراد معراج خان حامد خان اکرام شاہ حسین حماد دا هغه ملګری چې کوم حارث خان سره د جماعت اسلامی نه مستعفی شو او نن قومی وطن پارٹی کې باقاعدہ طور هغوی شمولیت وکړو په شمولیت باندې موږ دوی ته هرکلی وایو په خیر راغلی او د دې پروګرام کې په دې کې چې ستړي کړی دي نو د غون قومی وطن پارٹی مشرانو په دې کې ستړي کړی دي خو زیات تر حاجی ابراہیم چې کوم د حواری چئیرمین دی ورسره اسرائیل صاحب محمد سلیم گوہر عرفان اللہ دا سے گنش پر نمونہ مالا راغلی دیں کہ زیلم پاگے دیر ٹیم لگی خوزو ددی ٹور شکریہ دا گو محفل سر لختار جناب سکندر حیات خان شیرپاؤ دویب چدہ بشار دے انا خواگو عزت من قدر من کسان را دیشی دیر مبارک بات پیشنو خارج خان دا شبا قیدہ تور دا ہوئی پکو دا ہوئی پوچھلو باندے دا قومی وطن پارے جنڈا اولا کے دا دیر ازیاد تمرنا دا محمد خارج او وسرات دا گو سورا دا خاندان بندری دا گو اخبر بلوان چپدی قومی وطن پارٹی کی شمولیت کو دا دو دا کم دا کوئی شمولیت دا